کامران غلام ته په ډیبیو کې سنچري وهلو نه پس بابر اعظم هم مبارکي ورکړې ده. بابر اعظم هم هغه اپریشیټ کړی دی. عمده کامران غلام د بابر اعظم په ځای ټیم کې شامل شو. کامران غلام په خپل لومبني ټیسټ میچ کې په خپل ډیبیو میچ کې په لومبني اننګز کې سنچري وهله چې ډیر زبردست طریقې سره هغه گیم وکړو. ډیر زبردست شاټونه هغه وهلي او شاټ سلیکشن بالکل زبردست. او کامران غلام یو ډیر ښه کلاړي دی، ډیزروینګ پلیئر چې پاکستان ټیم کې شامل شوی خو ډیر لیټ شامل شو. کامران غلام څومره ټایم انتظار وکړو پاکستان ټیم کې شاملېدو دپاره، ډومیسټک کرکټ یې څومره کړی دی، دې کامیابۍ شاله د کامران غلام محنت څومره پروت دی په هغې باندې هم تفصیلا خبره کوو. د کامران غلام حوالې سره او پاکستان دپاره کامران غلام څه ریکارډ جوړ کړ در سره هم په دې ویډیو کې شریکوم. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. د انګلینډ خلاف پاکستان کلاړي کامران غلام ته موقع ملو شوه د بابر اعظم په ځای چې دغه کامران غلام پر انډر پریشر مطلب لومړنۍ دوه وکټ ډېرې زر پرېوتې. شان مسعود هم آوټ شو، عبدالله شفیق هم آوټ شو چې بیا په کریز باندې سایم ایوب او کامران غلام دواړه ینګسټر دواړه نوجوان کلاړیان چې انډر پریشر گیم وکړو. سایم ایوب په 77 رنزونو باندې آوټ شو او کامران غلام سلیزه ووهله 170 رنزونو باندې آوټ شو. چې څه ټایم کامران غلام په بیټینګ کولو دغه ټایم د کامران غلام رور هم په ګراوند کې موجود و چې هغه څه ټایم سنچري ووهله کامران غلام. نو د هغه رور ایموشنل هم شو. بل کامران غلام څلور کاله ډومیسټک کرکټ کړی دی. کامران غلام تقریبا څلور کاله انتظار کړی دی چې زه به کله د پاکستان ټیم کې شاملېږم، زه به کله ماله به چانس ملاویږي او دغه چانس به زه څنګه کیش کوم. نو ګوره الله پاک د هغه محنت رایګاه بونتلو، الله پاک د هغه محنت ضایع بونتلو. هغه څلور کاله پس هغه له د پاکستان ټیم کې غټه موقع ملو شوه، د انګلینډ خلاف موقع ملو شوه. او قسمت دا خو چې په خپل وطن کې ولا موقع ملو شوه او د خپل هوم ګراوند او د خپل هوم کراوډ مخې له هغه سلیزه ووهله او انډر پریشر. دا نه چې وکټ د بیټینګ دپاره جوړه وه. منم د ملتان په پیچ باندې بیټینګ ښه کیږي خو لومړنۍ ورځ باندې وکټ داسې د بیټینګ دپاره ښه نه وه. بال ټرن کېدو هم د فاست بالر هم د سپینر بالر، خو بیا هم کامران غلام زبردست طریقې سره بیټینګ کړی دی او زبردست طریقې سره هغه خپل سلیزه مکمل کا چې ډېر کلاړیانو پې مبارکي هم ورکړې ده. بابر اعظم والا هم سپیشل مبارکي ورکړې ده. او کامران غلام حوالې سره که د لزو هم ډومیسټک کرکټ کې چې کله دی راغو د چې کله ډومیسټک کرکټ کولو هغه ټایم دی ایز ا بالر ان شو چې په نمبر 5 نمبر 6 باندې به د بیټینګ کولو. خو بیا په بیټینګ کې د خپل چې کم دغه هغه ښکاره او خپل بیټینګ سکلز یې امپروف کړل چې پرون په نمبر 4 باندې د بیټینګ کړی د پاکستان او دا نمبر 2 کې لاړ شو چې په نمبر 4 باندې د سنچري ووهله. په څلورم نمبر پوزیشن باندې بیټینګ ته راوتلی او د پاکستان د طرف دا دویم نمبر کې لاړ شو چې په څلورم نمبر باندې د په لومبني ډیبیو میچ کې سنچري ووهله. دنه مخکې یونس خان هم دغه رنګ په ډیبیو میچ کې سنچري ووهله. نور هم توفیق عمر شو، نور هم ډېر ښه کلاړیان، یاسر حمید ټیسټ کرکټر خبره زه کوم چې په خپل ډیبیو میچ کې سلیزه واخلې وه. جي کامران غلام حوالې سره اپډیټس مې در سره شریک کول. د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.